اوبه د الله تعالی لوی نعمت دی او چرته چې اوبه نوی د انسان ژوند ناممکن دی، خو بعضې سیمو کې زیاتره اوبه د استعمال په وخت ضایع کولی شي. مومندو کې هډ کوارټر غلنۍ هغه سیمه ده چرته چې څو کاله وړاندې د پرله پسې وچکالۍ له کبله د اوبو سطح ډیره کمه شوې وه او سیمایز خلکو ته سخت مشکلات وو. خو د تیر حکومت لخوا د 51 نه تر غلنۍ هډ کوارټر پورې د 80 کروڑو روپو په لګښت د سکلو د اوبو منصوبه منظور کړې شوه. د کومې نه چې په 10 کیلومتره کې د 8 بیلابیلو ټینکو په مدد د سیمې ولس ته صفا د سکلو اوبه ورکړې شوې. خو دا وخت زیاتره کلو کې 50% اوبه ضایع کیږي. پخوانی امینه ساجد خان وایي چې د اوبو استعمال د ضرورت مطابق پکار دی. د مومن ضلع اوسیدونکو میراوزل مومن وایي چې ولس د اوبو استعمال صرف د سکلو لپاره وکړي. حقیقت دا دی که چېرته تاسو وګورئ زموږ په سینیټیشن باندې هم ډېر کار کړی دی. که چېرته تاسو د بار لاره کې اوس وګورئ نو لکه څنګه چې سیټل ایریا کې اوبه ضایع کېږي، وګورئ همدلته هم هغه رنګې اوبه لګې دي ضایع کېږي. او دې سره سره چې کوم د دې مین هولونه دي، کوم والونه دي، زموږ عام کمیونټي له پکار دا ده چې د هغې ډېر زیات خیال وساتي. زه هغه څیزونو کې ډېر زیات کمی نه د اویرنس حوالې سره زه زموږ چې دا کوم غلنۍ ده او کوم موږ د چانده ایریا او نور علاقو ته موږ د اوبه ورکړي دي، نو زه دا غوښتنه کوم چې د دې څیز ډېر زیات د دې پروجیکټ کیر وکړي، د دې خیال وساتي. زموږ خویندې، زموږ میندې، زموږ تورسرې چې به د سرونو باندې دیچکي ګرځول، الحمدلله هغې نه هغه خلاص شولو. موږ د فیضو بیزو دپاره کوم پروجیکټ جوړ کړی و چې په هغې باندې به سره پاسې 4 ارب خرچه راځي، نو هغه تیرې ورځې چې کوم ورلډ بینک والا راغلي وو نو هغه پروجیکټ هغوی پورته کو. هغه د دې نه ډېر غټ پروجیکټ دی د خیره سه، او د خیزو بیزو ته او بل دا دی چې د قومي خزانې نه به په پیسې هم نه لګي. موږ داسې بدقسمته قام یو چې دا 10-12 کاله موږ په اوبو پسې جړل او هر چېرته بتلو زما اوبه نشته او زما اوبه نشته او واقعیت چې اوبه هم شی دی کویا نه مو شو سوکړه راغله. خو زه بیا د خدای پاک چاره څخه ښه وکړي چې د هر چا دا منصوبه راوړله، خو تقریبا 80 کروړه دي که 1 ارب روپۍ په دې اوبو ولګېدلې او دا اوبه مومندو ته راغلې او بیا د نیم ګنداو ته راغلې او د اوبو مشکلات هم بر علاقو کې ټیک ده چې اوبه لري دي خو شته دی. د 51 نه تر غلنۍ پورې د دې منصوبې لخوا روزانه د بیلابیلو ټینکونو 2 لکه ګیلنه اوبه ولس ته ورکولی شي چې له وجې د سیمې د ولس د اوبو کمې پوره کړی شوی دی.